السلام علیکم دوستو، نن زه تاسو ته یو داسې ویب سایټ ښیم چې د هغه انکم چې کوم دی هغه د یوټیوب نه هم زیات دی. نو یوټیوب نه به انکم زیات دی، خو بس تاسو نه ډیپینډ کوي چې تاسو څومره خواري کوئ. راځو چې ګورم که څه کوم یو ویب سایټ دی. نوم یې د ویب سایټ رمبل دی. سرچ مې کو، دا کسې دا تاسو مخ ته راووت رمبل دی، انټر کېدل دي. چې انټر شي مخکې به بیا ورته ګورې رمبل. اچھا ښکلی ارننګ ورکوي. دا ویډیو دی 16,000 خلکو کتلی دی. ځان والا خو ارننګ ښیي لږ صبر وکړه، د تاسو دوی ارننګ وښیم که شو کولی. یو منټ 1.1 میلیون. ها ځان والا خو نه ښیي، خو خیر بعد کې به دې طریقه دا دی که نه چې ساین اپ. یو منټ ساین اپ ته به لاړ شي. دې ځای کې تا ته درې آپشنې درکوي، یو فري اکاونټ دی، یو پبلیشر دی، یو بزنس دی. دې ویب سایټ کې غټ خصوصیت دا دی چې مطلب 1000 ویوز باندې تا ته کم از کم 1000 ویوز باندې کم از کم تا ته $50 درکوي کم از کم. نو اندازه ولګوه چې 50,000 ویو باندې $16 شو، 1,00,000 ویوز باندې څومره ډالر شو. نو ډېر ښکلی ارننګ دی، خو چې تاسو کوشش وکړئ. دې کې به اکاونټ جوړوئ، پبلیشر، بزنس، فری اکاونټ. مونږ ولا دی فری اکاونټ ونه، ٹھیک دی. دې کې نام به ورکړئ. زه اوس یو نیم ورکوم د محمد کون. صحیح ہے. یوزر نیم 090، پاسورډ صحیح شو. ریټای پاسورډ، ایمیل به ورته ورکړي. ٹھیک دی. ریټیپ ٹھیک دی. کنټري هزار کنټري دی که نه پاکستان. صحیح شو. ریفرال که چا سره یې ویر کو که نه یې ضرورت یې نشته. ایډریس په ورکړئ. ایډریس صحیح ہے. سٹی انگو سٹیٹ خیبر پختونخوا. فون نمبر به ورکړئ. دې ځای کې ډیټ آف برث به ورکړئ. ډیټ آف برث دیونی به کلیک کې راول بره چې رجسټر سیو. دیونی صحیح ہے. سیو. Congratulations, have you successfully registered as a Rumble creator? Please check your email to activate your account to start upload. دا به اوس مو ایمیل ته ورځو. ایمیل ته کلیک here to activate your account به اکټیویټ کوو. صحیح ہے. Your account has been successfully verified. صحیح ہے. دا وشو. اوکې
مزې به کوې یقین وکړه چې خواري وکړې که نه یوټیوب خو هسې بسې بس نه کامیابېږي ډېر خلک مړه زمونږ په شان دي خلک چې اور کې نشي تللی یار لانډه خبره دا دی ها اوس به داسې چل کوې که نه چې اوس به ځې هام ته ټیک دی بیا به لوړ شي دې ته مای چینل ته به لاړ شي یا یو هیو ناٹ کریټ اینډ یټ دی چې تا اوسه پورې چینل نه دی جوړ کړی چینل جوړ کوم مسله نشته دی دا به ووایي نه خو اوس دې ځای کې مونږ ویډیو اپلوډ کوم ویډیو دې ځای نه اپلوډ کېږي د پلس نشان دی اپلوډ ویډیو په دې باندې به ووایي صحیح شوه دې ځای کې به ته ویډیو اپلوډ کړي ټیک دی ویډیو به فار ایگزامپل زه دا ویډیو اپلوډ کوم ډن اوکې شوه ها ویډیو ټایټل صحیح شوه ویډیو لا ډسکرپشن به دې ځای کې ورته ورکړي یو منټ صبر وکړه چینل به دې ځای کې کریټ چینل دا به ووهو او دې ځای کې ګوره کریټ ا نیو چینل نام جی محمد کنکویرر صحیح شوه ټټل سیریز آرټس سیریز صحیح شوه که نه description the channel cannot contain species and must be at least 3 character long ها بس څه وایي یار څه دې کن راغلی یار بیف لاش کې به دا ویر کو دا وایي که نه چې دغه به کوو دا ټویټر ولی انسټاګرام وي فیسبوک وي تمبلر دی والا څه کوم دی که نه لینک به لګوم لینک چلو لینک به ولګوم لږ صبر وکړه لاړ شه فیسبوک ته دې ته لاړ شه دې ته لاړ شه دې ته لاړ شه پته پې لاګي دې والا لینک ها دې ته لاړ شه دې ته لاړ شه جلدی کر بھائی لینک ټو یور ویب سائٹ لینک یار سوشل لینک یہ تو نہیں یار ایک منٹ
دا دی د مو پیج لینک کاپی لینک ټیک دی که نه دې ته راشه دا دې کې پیسټ کړه اوکې شوه دې کې کریټ وه ټیک دی کریټینګ چینل زموږ چینل روغ شولو صحیح شوه مای چینل نام صحیح شوه سبسکرایبر کسٹم URL کنٹینٹ کاپی رائٹ